بیا هم ښه راغلاست قدرمن لیدونکو. د طالبانو مرکزي ویان ذبیح الله مجاهد هم خبري کنفرانس ورکړ، ویلي چې د افغانانو غچ به او د هر برید ځواب به په اسلام آباد کې ورکوي. د داسې حال کې ده چې تازه ریپورټونه وایي لا هم د پاکستان پر ګڼو ښارونو کې د پوځي مرکزونو شاوخوا د ډرون بریدونو غږونه اورېدل کیږي. همدارنګه پر کرښه باندې هم جګړه لا روانه ده او پاکستاني لوري څخه ګڼې پوستې نیول شوي دي. دا د افغان لوري څخه غچ اخیستونکي بریدونه دي چې له تېرې شپې راهیسې پیل شوي دي. د پاکستان ځواب د تل په څېر یو ځل بیا یوازې د ملکي وګړو په نښه کول او ملکی وګړي یې په ډېر وارخطایۍ سره یوازې تیاري راوچته کړې او ملکي وګړي یې هدف ګرځولي دي. هغوی یې په ځمکنۍ جګړه کې هم له مات سره مخامخ شوي او په ښارونو کې هم یو وهم خپور شوی دی. دا چې اوس مهال دغه بریدونه پاکستان د څه پیغام لري او د پاکستان انجام به په دغه جګړه کې څه وي. بیا هم یو ډېر قدرمن میلمه لرو، پخوانی سناتور او سیاسي شنونکی ښاغلی هاشم الکوزی را سره د ویډیو لارې وصل دی. الکوزی صاحب ستړي مه شئ او د پیل پوښتنه مې همدا ده چې بریدونه پاکستان ته څومره سخت ځواب و. بسم الله الرحمن الرحیم. در هر څه مخکې جناب ستانکزی صاحب تاسو ته او ستاسې د خپرونې کومو کارکوونکو ته او د افغانستان شریف مجاهد ولس ته که په داخل د افغانستان کې دي او که بهر په نورو هیوادونو کې مسافر او مهاجر دي، ورونو او خویندو ته سلامونه او نیکي وایم. بالخصوصا یو ځانګړی سلام هغو سرتیرو ته، هغو ساتونکو ته چې د خپل خاورې، خپل ننګ او ناموس او د خپل مور سره ساتنه کوي، هغو ته ډېر ډېر سلامونه وایم. واقعا هم جناب ستانکزی صاحب پاکستان زموږ همسایه هېواد دی. موږ په وارو وارو ویلي دي چې موږ د ټولو همسایه هېوادونو سره تعامل غواړو، د تجارت د نګاه، د اقتصاد د نګاه، د هرې نګاه څخه غواړو چې ښه تعامل او ښه همسایه‌توب د هر مملکت سره، د هر همسایه هېواد سره ولرو. خو پاکستان په دغه شانه کې موږ په وارو وارو د افغانستان ولس او د افغانستان د اسلامي نظام مسؤلینو، دفاع وزیر، داخله وزیر او زموږ د اسلامي امارات عمومي ویان ښاغلی مولوي صاحب ذبیح الله مجاهد په وارو وارو د امارات هغه اجنډا او د امارات هغه څه اصول ورته بیان کړي دي چې د امارات دغه اصول دي او تاسو هم زموږ سره باید د ګاونډي هېواد، د یو همسایه هېواد، د اسلامي ورور هېواد رقم چلند وکړي. خو بیا هم پاکستان دغه خبرو ته هیڅ غوږ نه یې شوی. دوی دغسې یعنې پټکي وو، دغسې بمبارۍ وو، دغسې تیری چې څو واره پرله پسې د افغانستان پر پلازمینه کابل باندې دغه حمله وکړله، بیا پر جلال آباد او پکتیا او کندهار او خوست او پر دغو کونړ باندې، پر دغو ولایتونو باندې په وارو وارو دغه حملې وکړلې او په دغو حملو کې زموږ ملکي وګړي دوی هره پله په نښه کړل. سپین سرې را شهیدان کړلې، ځوانان را شهیدان کړه، کوچني ماشومان، سپین ږیري په خواږه خوب ملکي خلک یې څو واره را شهیدان کړه. او دوی چې کومه ادعا درلوده چې په افغانستان کې د ټي ټي پي یا د نورو هغه ډلو چې هغه په پاکستان کې فعالیت کوي، هغه هلته مرکزونه دي، خو د هغه هره پله چې دوی بمبار کړی دوی یوازې سیاسرې شهیدانې کړي دي، ماشومان یې را بمبار کړي دي، کوچنیان یې را بمبار کړي دي، سپین ږیري او هغه بزګر یا دوکانداران یې را بمبار کړي دي. یوه پلم دوی دغه کومه ادعا چې درلودل هیڅ یې ثابته نه کړه، نه نړیوالو ته، نه ملګرو ملتونو ته، نه د په کابل کې چې دغه یې نما ده یا بل چاته وایي چې ورشه چې ما بمبار کړی ته وګوره چې دا څوک دي. هره پله موږ پر ملګرو ملتونو هم دا غږ کړی، پر سازمانونو هم دا غږ کړی، پر حقوق بشر هم دا غږ کړی، دغه یې نما چې په کابل کې د پردې هم غږ کړی دی چې دغه بمباري یې کړې په جلال آباد کې 11 نفره د یوې کورنۍ یې زما د په شهادت ورسول. تاسې د ثبوت او د اسناد لپاره هم د کابل یې نما ورسې ملګرو ملتونو تاسې کولی شئ چې راسئ ویې ګورئ. په پکتیا کې بمبار وکړي، پر کوټپال ولایت بمبار وکړي، په کندهار کې بمبار وکړي. نو د پاکستان یوه پله نه ده، د افغانستان د ولس نور صبر وسیله تمامه ده او د افغانستان د اسلامي نظام ځواب څنګه دی الکوزی صاحب؟ دا ځواب چې ورکول شوی دی دا به د دوی د نظر تغییر کړي که نه؟ ماشومانو، سپین ږیرو د وینو د غچ اخیستلو عملیاتو برای ماخوستن چې دوی پر ذکر خبانې زموږ سرتیرو، زموږ قهرمانانو هغه چا وکړي چې هغه د خپل خاورې، خپل مور، خپل ننګ او ناموس د ساتلو په خاطر باندې برای جنګ وکړي. وا څنګه دی الکوزی صاحب؟ ما ویل چې ځواب څنګه دی؟ تاسو خلکو سره تماس کې یاستئ؟
جواب داسې دی چې دوی به خپل هغه ستر نیکه نه دی، هغه د انګریزیانو د هغه ته به هم ووایي چې طالب د ساتیري سړی نه دی، طالب په مخسرو نه پوهېږي، د افغانستان ولس په مخسرو نه پوهېږي. 55 نفره د دوی د پوج هغه د ملیشیا هغه خلک یې برایي وویشتل یا یې مړه کړل، او جسدونه هم دې خواته د افغانستان خاورې ته راواړول، او د دوی ټول تجهیزات مهمات سلاوي، هغه لوی اوږدې سلاوي، لنډې سلاوي، هغه د سرحداتو ځواکونو راواړول. اوس هم دا غلیمت او دغه شان زموږ د ځواکونو سره دي، هغه د دوی د ملیشې او د دوی د پوج هغه جسدونه مړي هم دلې دغسې چا درشي پر شیره څنګه هغه هم دې خواته پراته دي، او څو نفره ژوندي راوستلي دي د پوج ده، او موږ هغه پوستي او هغه تاڼې چې اوس دوی نور هم چې د اجازه ورته ورکول سوی وای، نور به دغه بیخي یار دغه اوس دغه چې ما او تا خبرې کوو دغه وخته په در هټکه پورې چې زما او ستا خاوره ده، زما او ستا ملک ته دوی غصب کړی دي، د هغه ځایه به د اسلامي امارات سرتیرو او د افغانستان د ولس سرتیرو او د افغانستان د ولس ساتونکو او د افغانستان د خلکو بچیانو به بله الکوزی صاحب غږ مې اورئ؟ سون هم زموږ دي، دا ټول زموږ سره ولاړ دي، د دوی په ملاتړ به موږ هغه ځای ته ځان رسولی. خو دا دی چې امر نسته، صرف د دغه قدر کې امر د دوی دپاره و چې هغه د جلال آباد د خلکو د وینو د اخیستلو په خاطر د هغونې خلک یې 4 واره یا 15 واره ور مړه سي، لکه زما ملکي وګړي چې په جلال آباد کې دوی په شهادت ورسول. الکوزی صاحب اسلام آباد نه به هم تاسو ریپورټونه لیدلي وي، که څه هم هلته رسنۍ فوق العاده سانسور شوي، ولې زمونږ ځینې غیر رسمي همکاران شته چې احوال کوي په اسلام آباد او نورو ښارونو کې یو ډول ویره خپره شوې ده، او هلته ګڼ نظامي اهداف په نښه شوي دي د ډرون بریدونو لارې. دا هغه څه و چې پاکستان یې محاسبه نه درلوده او تمه یې نه کوله، هغوی فکر کوي چې یوازې هر څه به د ډیورنډ کرښې په غاړه باندې تمام شي. دغه بریدونه پر پاکستان او د پاکستان پر پوځي رژیم او پوځ باندې څومره تاثیر ولري؟ اوس خو الحمدلله د افغانستان اسلامي اردو هغه پرمختللی اردو دی چې الحمدلله د عقیدې د نګاه، د اسلامیت د نګاه، د خپل هغه ارادي او هغه یقین او هغه اخلاص چې د دوی سره ورسره دی، دا د الله جل جلاله په خاطر باندې الله جل جلاله دغه زما او ستا ساتونکو ته دا حق ورکړی دی چې هغه ظالم ته، هغه جابر ته چې ستا ولس یې شهیدان کړي، ستا پر خاوره تجاوز کړی، ته دوی ته غاښ ماتونکی جواب ورکړه، هم پر فرضي کرښه، هم په اسلام آباد ته دوی په پایتخت کې دا د لاهور حملې پاته دي، د پنجاب حملې پاته دي، د سین حملې پاته دي، بالخصوصا د آصف منیر او خواجه آصف او دغه بل شهباز شریف دا 3 پوډریانو شرابیان چې دي او هغه بل انجیلې د دوی کورونو باندې هم زه دا غږ پر کوم چې تاسو هم په امن کې نه یاست، او هلته به م انشاءالله دا سرتیرې درځي او د دغو خپلو سیاسرو د غچ اخیستلو په خاطر به هلته پر تاسو باندې بریدونه کېږي، او د بلې خوا څخه موږ پر خپل هغه ټول ولس باندې که په سیند کې دی، که په پنجاب په لاهور کې دی، که په اسلام آباد او پېښور او بلوچستان کې دی، د پاکستان ولس دا زموږ خلک دي، موږ د دې احترام لرو، موږ د دې درناوی لرو، موږ د دې خدای مکه وژلو تکلیف ته دوی نه غواړو، نو هغو ته موږ دا غږ کوو چې تاسې بېغمه اوسئ، ستاسې په ملاتړ، ستاسې په حمایت به انشاءالله موږ د افغانانو غور او د افغانانو غچ به د دغو ظالمانو څخه خو چې د دوی په کومنده باندې زما سیاسر شهیدان سول، ماشومان مې شهیدان سول، په دغه فرض روژه کې په خواږه خوب باندې تا به دغه ماشوم خبرې اورېدلې چې وایي مور او پلار او کورنۍ مې نسته، زه یوازې پاته یم، ماته به ډوډۍ او کالي او دا څوک راکړي. دا خو د زغملو وړ نه دی. یو اسلامي هېواد ته، یو اسلامي امیر ته چې هغه د افغانستان د 50 میلیونه ولس او ملت مشرتوب یې پر غاړه دی چې امیرالمؤمنین دی، هغه ته دا د زغملو وړ نه دی چې یوه پله نه ده، 2 پله نه ده، 3 پله نه ده، زه مجبوره یم چې د خپل ولس او د خپل خلکو غچ به ستاسو په هغه اسلام آباد او هغه لاهور هغه پنجاب کې اخم، او دغه لړۍ که چیرې تاسې لیدلی په پنجاب کې هر څه جنرالانو د دوی هغه په دغه خبیثه کړۍ کې چلته وظیتوب او رهبري ورسره لري، ورسره شریکان دي، هغه ټول په وام کې دي، کانتینران یې سړکانو ته ایښي دي، کوڅې یې بندې دي، بازارونو، مکتبونو، پانتونونه یې بند دي، دا اوس هم د دوی ډېر په تشویش کې دي، او دغه د دوی تشویش پر ځای دی. زموږ د افغانستان پر هغه خوا کې چې د افغانستان د ولس سره خواخوږي ده، د افغانستان د خلکو تاریخ ور معلوم دی چې شوروي هلته دغه سین و لاهور و پنجاب ته تلي، هم دغو د افغانستان ولس او د افغانستان مجاهدونه راوګرځوه، که دغه نیکي دوی ادا کوي، د پاکستان ولس که سیندیان دي، که پنجابیان، لاهور و پېښور دی، پر هغو زه دا غږ کوم چې دا نیکي د ټي ټي پي او د بلوڅ غورځنګ پر قهرمانانو دا غږ کوم چې تاسې خو مسلمانان یاست، تاسې په پاکستان کې د خپل حق دپاره جنګېږئ، تاسې د اسلام او قرآن او دین دپاره په پاکستان کې جنګېږئ، تاسې په پاکستان کې یو شرعي، یو خپلواک، یو آزاد، یو مستقل نظام غواړئ چې راسي،
نو دا که غواړئ ستاسې حمایت او ستاسې ملاتړ د افغانستان ولس ستاسې ملاتړ او حمایت کوي دا د ولس په نمایندګۍ زه خبرې کوم ولس ستاسې حمایت او ملاتړ کوي تاسې په اسلام آباد او لاهور او پنجاب کې د هغه چا مرکزونه په نښه کوي چې زما د سیاسرو په مر کې د دوی لاسو بالخصوصا د هوایي ځواک جنرالانو ډګرمنانو بریدمنانو بالخصوصا د پیلوټان دا په نښه کوي او د دوی کورنۍ په نښه پیلوټان موږ پر دوی باندې ژغ کړی چې هغه پیلوټان چې د جلال آباد او پکتیا او کندهار او خوست او کونړ په پیښو کې لاس لري هغه باید په نښه شي هغه باید د منځه ویوړل شي او د بلې خوا زه د پاکستان پر هغه غریبو خلکو دا غږ کوم چې په فوج او په ملیشه کې خپل بچیان ورکړي د 10,000 کالدارو په خاطر باندې زه پر دوی باندې دا غږ کوم چې موږ یو ستاسې یو مسلمان ورور یواد مو نو دغه خلکو ته غږ وکړي دغه دوی د لیکو د فوج د لیکو څخه د ملیشې د لیکو څخه دی ووځي او د افغانستان د ولس او د افغانستان د خلکو او د افغانستان د اسلامي نظام د خلکو سره جزا نه اخته کړي که دوی غواړي چې خپل ژوند وژغوري دغه لیکو څخه دی ووځي او استعفا دې وکړي او د هغه چا سره د ملګري شي چې هغه د پاکستان د تاریخ سره ترتیب جوړي او د افغانستان او پاکستان دواړه اسلامي هېوادونه دي هغه د ټي ټي پي سره باید دوی جنګ او جګړه ونه کړي د بلوچ غورځنګ ازادۍ غوښتونکو سره باید دوی جګړه ونه کړي ولې دغه پاکستان پوځ چې دا اوس یو کړۍ پکښې کې د ټول حکومت یې زه نه شیم ټول حکومت یې نه شیم دغه کړۍ چې د هغه په پاکستان کې ګوره د مسجدانو احترام نه لري د مدرسو احترام نه لري د علماو احترام نه لري د سیاسیونو احترام نه لري دغه قومي او بانفسه خلکو احترام او قدر نه لري یا وژني یا محبسونه تاچي دا د دوی په وړاندې هم ولاړ دي یوازې د افغانستان د خلکو مسله نه ده که دوی غواړي چې خپل حق ترلاسه کړي نن یې وخت را رسېدلی دی چې په هغه اسلام آباد او هغه لاهور او هغه پنجاب او هغه اسلام آباد کې هغه چاته جواب ورکړي چې دوی دغه درد او دغه مشکلات نه ویني نو دغه پروسه روانه ده او د بلې خوا موږ خپل اسلامي نظام راځو الکوزی صاحب مخکې له هغه نه زه راځم یو پوښتنه وکړم د ولس انګیزه به هم لږ پرې وغږېږو تاسې ولس سره په اړیکه کې یاست موږ چې څومره سارو خوشبختانه پرته له صرف نظر له هر ډول سیاسي او نور اختلافات څخه ولس او حتی سیاسونو په یو غږ د غچ اخیستونکو بریدونو ملاتړ کړی دی او د پاکستان پر وړاندې په واحد کتار کې درېدلي دی تاسو یې اورو چې د ولس انګیزه څنګه ده د افغانستان ولس او د افغانستان ملت برای ما ټوله شپه سترګه نه ده پټه کړې د خپل ملت سره په ارتباط کې هم د خپل ملت سره په خبرې کوم که په خارج کې دي او که په داخل د افغانستان کې دي ټول ملت کاغه پرون په جمهوریت کې وظیفې درلودلې د وزیرانو په کچه د معینانو والیانو وکیلانو سناتورانو او نور لوړ رتبه او کښته رتبه مسؤلین که په جمهوریت کې وو او که پرون د جمهوریت هغه خواته یې وظیفې درلودې سپین ږیري خلک او که دا اوس عام وګړي دي که بزګر دی که کروندګر دی که دکاندار دی دا ټول د خپل اسلامي نظام د ملاتړ په خاطر د خپل اسلامي نظام د وسلوالو ځواکونو پر بغل د درېدلو لپاره ټول ولس آماده دی او ټول ولس خوشحاله دی ټول افغانستان ملت خوشحاله دی چې دا د پاکستان 40 کاله زه مړ کړم 40 کاله په دغسې یوه بانه او بل بانه زه خپل په ورور مړ کړم خپل ورور یې په ما مړ کړي موږ یې پر قومونو زله وویشلو موږ یې پر تنظیمونو حزبونو زله وویشلو زما خرابي زما بربادي زما ورور وژنه زما هر څه مشکلات وو یوازې د پاکستان د عیسی او د استخبارات او دغه بده کړۍ چې د دغې خوا څخه وه نو ولس ټوله د خپل نظام سره ولاړ دی خپل د نظام ملاتړ کوي یوازې د افغانستان ملت نه په پاکستان کې چې هغه خواته که د سیند دی که د پنجاب دی که د پېښور دی که د بلوچستان دی که د اسلام آباد دی دا ټول هغه ملت هم د افغانستان سره د افغانستان د ملي او دفاعي ځواکونو تر شا ولاړ دی او ملاتړ او حمایت یې کوي ملکی وګړي متاسفانه هدف ګرځول شي پاکستان د تل په څیر چې کله په کرخه کې مخامخ جګړه کې پاتې راغی اولته شاتګ ته مجبور شو دوی په ډیر شدت او ډیر عجلې سره تیاری راپورته کړي او ځینې ولایتونو کې مستقیما ملکی وګړي بیا هدف وګرځول دوی ونه توانېدل چې مخامخ جګړه کې بالمثل عمل وکړي خو دوی تیاری راپورته کړي دا اوس موږ ځینې انځورونه ولید چې بیا متاسفانه په ځینې ولایتونو کې ماشومان هدف ګرځولي دي په دې باب هم ستاسو نظر اخلو خبره دا ده موږ په وار ورته ویلي طالب ستا سره جنګېږي سلا ورڅخه ده شته د دغو راکېټ ورڅخه دی هغه د پر سرحداتو باندې زمریان درته ناست هغه د مرګ پروام نه لري هغه چې خپل ملت ساتي خپل خاوره ساتي خپل ننګ او ناموس ساتي خپل سرونه یې قرباني کړي او د طالب جنګ چې دی دا د عقیدې جنګ دی دا د الله جل جلاله د رضایت او خوشحالۍ په خاطر باندې جنګ دی او دا د هغه چا په وړاندې باندې غچ اخیستونکي عملیات کوي چې هغه تا په روز ما سر رشیدان کړي زما ځوانان دې را شهیدان کړه زما دکاندار او سپین ږیري دې را شهیدان کړه
نو زما د دفاعي ځواکونو جګړه دا په نور ملکونو باندې تجاوز نه دی، نه موږ د جنګ او د جګړې طرفدار یو، موږ جنګ نه غواړو، جګړه نه غواړو. اوس هم زه پاکستان ته دا وایم چې اوس هم زموږ د سولې د خبرې د مذاکراتو لار مو اوس هم خلاصه ده. که قطر راوړاندې کېږي خدای دې راولي، که همسایه وادونه راځي د خبرو د لارې موږ غواړو چې د پاکستان سره خبرې وکړو او بېرته سمې لارې ته ولاړ شو. که چیرې دوی دغه عملیاتو ته ادامه ورکړي او زما ملکي وګړي بیا کوچني ماشومان بیا سرسرې په شهادت راورسولې، بیا یې بمبار وکړي، دا د افغانستان 50 میلیونه ملت دی، دا به 5 میلیونه 10 میلیونه زه درته وایم چې 1 میلیون پاتې لا هم تا نه پرېږدي. او دا ملت په مرګ باندې، په وژلو باندې، په ټکاو، په باډاسکو باندې دا ملت نه بیریږي او نه دا ملت د خپل حق څخه تېرېدلی شي، خپل د حق دفاع به کوي. دا تاریخونه ثابته کړه. که پرون دلته خلکیان رالل هغو پر خاوره خوا بدول، که جمهوریت والا رالم پر خاوره ستا سره خوا بدول، که نن طالب هم راغلی دی پر خاورو، پر ملي منافعو، پر اسلامي ارزښتونو باندې ستا سره خوا به دی، پر دې معامله نه در سره کوي. زه درته وایم چې د دغسې غلط سیاست، د دغسې غلطې پالیسۍ څخه شهباز شریف او پرویز مشرف او دغه بل آصف منیر او خواجه آصف د دغو شیانو څخه تېر شئ. دا تاسې د خپل ارام پاکستان چې اوس په اقتصادي او هغه نور مشکلاتو بلاو کې اخته یې، اوس چې نور خپل ځان د خپله اور بلی، اوس خپل ځان د خپله اور بلی د افغانانو سره ځان مه اخته که. اوس هم وخت شته، اوس هم مراجعه وکړه، په مرکه او په ننواتې قطر ته ځې، که ایران ته ځې، که نور همسایه وادونو ته ځې، حرکت وکړه. دغه پټکي دا بمبارۍ ستا په در نه خوري، دا نور هم درانه درته تمامېږي. نن یې 55 نفره برای د څه مړه کړله او که دې بیا بمبار وکړي دا به 1500 نفرو ته ځان رسوي، بله پله به 1000 ته ځان رسوي، بله پله به 2000 ته ځان رسوي. زه وایم چې ته هر څو نفره وژنې، د هر افغان په د یوه کوچني ماشوم پر سر به دې 20 نفره ملیشه او پوج مړه کېږي. نو که دغه معامله او دا سودا پر تا درنېږي، پاکستان ته زه غږ کوم د جنګ لار مه غوره کوه، د مذاکراتو لار غوره کړه، د خبرو لار غوره کړه. لار ستا، دغه ستا په زیان او ضرر او تاوان دی. ډیره مننه کوم پخوانی سناتور ښاغلی هاشم الکوزی، ښه خبرې او پیغامونه مو درلودله. د بحث موضوع مو بیا هم د پاکستان پر وړاندې د افغان لوري غچ اخیستونکي بریدونه دوام لري. پاکستان یوازې ملکي وګړي په نښه کوي، ولې افغان لوري څخه د کرښې په غاړه باندې د هغوی ملیشې او همدارنګه د هغوی په سترو ښارونو کې د هغوی نظامي مراکز هدف ګرځول شوي دي. ګڼ پاکستاني پوځي ملیشې وژل شوي دي، ولې دې خواته متاثرانه یوازې ملکي تلفات لرو او هغه هم اکثره ماشومان. په هر حال باندې دا بریدونه او دغه غچ اخیستونکو بریدونو پیغام پاکستان ته څه دی او بل اخر هغه څه پیښ شول چې پاکستان یې تمه نه کوله، دا پر پاکستان څومره اغیز ولري. همدا مو د بحث موضوعات دي. له ښاغلي الکوزي څخه مننه. د بحث لونو لړۍ دوام لري. اوس یوه لنډه دمه.